یوې خاورې او د یوې علاقې خلک یو بل ښه پېژنو نږدونه. د وزیر اعلی په حیثیت باندې ما یو کوشش کړی څنګه چې عرفان الله صاحب ویل چې وزیر اعلی د کومې ضلعې نه راشي نو د هغې ضلعې بیا قسمت بدلېږي. خو د الله تعالی لاک لاک شکر دی چې ما کوشش دا کړی چې یاره زه خپله ضلع سره ډیویژن او ډیویژن سره پوره خیبر پښتونخوا کې زه هغه کارونه وکړم چې خلک یې بیا یاد ساتي. او دا کرسۍ سره د انصاف تقاضا هم ده چې ته په یو کرسۍ کښېنې چې هغې سره انصاف وکړې. الله تعالی لاک لاک شکر زه ادا کوم چې زما غوندې ګناهګار بنده نه هغه دومره کار اخیستی دی او ما د دې علاقې یو خدمت کړی دی. که څوک یې مني او که نه یې مني خو الحمدلله هغه خدمت ما څه نه څه طرز کې څه نه څه شکل کې کړی دی. باقي اوس الیکشن دی، هر سړی میدان کې ولاړ دی. زه هم کینډیډیټ یم د NA، نور هم ما سره ولاړ دي. غفور خان چې دی د PK کینډیډیټ دی، عثمان غني ولاړ دی هغه سړی د NA3 کینډیډیټ دی. موږ به ستاسو نه دا تمه لرو، دا هیله به درنه لرو چې تاسو زموږ په دې حق کې خپله رای کوم چې د ووټ د پرچې په شکل کې هغه استعمال کړئ. انشاءالله دې علاقې له به نور هم خدمت کوو. د وزیر اعلی په حیثیت باندې د صوبایي حکومت په هغه وخت کې ما څومره کوشش کړی و هغه د دې مساجد او د مدرسو د جوړولو وه، خو د هغې د سولرایزیشن و او کو نوې مدرسه جوړولو هغې دپاره هم ما یو کوشش کړی و. الحمدلله بیا چې کوم ائمه کرامو د هغو د اجازې دپاره هم ما یو کوشش کړی و، هغه هم هغو ته مقرر کړې وه. نور مو هم په دا کې ډېر زیات دا کوشش مو دا و، بلکې دا تاسو مخکې نه یم چې دلته علماء کرام ما مخې ته ولاړ دي. اکثر ما سوچ کوم وایي چې یاره په دې ملک کې زه هم په هر دعا کې دا تاسو ته نه یم چې زه تاسو ته یم اول زه دا خبره ظاهروم، زما په هر دعا کې د رب نه دا تمنا چې په دې ملک کې د اسلامي شریعت نافظ شي، خو هغه شریعت چې د قرآن په شکل کې نو مطلب د الله تعالی چې کوم نظام دی او د الله تعالی چې کوم احکامات دي او قرآن یو عین په حیثیت باندې پکار دی زموږ په ملک کې، ځکه چې دا اسلامي ملک دی او پکار دی چې هر چا ته په خپل حق میلاو شي. دا په هر منځ کې زما د الله تعالی رب نه دا یو سوال ومي او زه په هغه وخت کې ما یو کوشش کړی چې صوبایي حکومت په دې کې څه کردار ادا کولی شي، خو د صوبایي حکومت په هغې کې هېڅ کردار هم نشته. هر چې کوي نو مرکزي حکومت د قانون سازي پوره د پاکستان دپاره د ملک دپاره د هغو اختیار دی او د صوبې ډېر کم اختیارات دي، هغې کې ما څه نشو کولی. دا زما دلي یو خواهش دی او الله تعالی دې دا پوره کړي چې الله تعالی په دې ملک باندې اسلامي نظام راولي. ځکه که نن تاسو وګورئ او د فلسطین څه حل دی، د نورو مسلمانانو څه حل دی، د کشمیر څه حل دی، دا چې دلته یو اسلامي نظام او اسلامي دغه ناست وی زما خیال دی دومره مشکلات به هم نه وو. خو بهرحال الله دې زموږ مدد وکړي او الله دې په موږ باندې خپل رحم و کرم وکړي او الله تعالی دې هغه کار وکړي زموږ د ټولو مسلمانانو د دې خاورې د ټولو پکې خیر وي. زه په اخره کې یو ځل بیا ستاسو شکریا ادا کوم. الله دې تاسو عزتمند کړي چې موږ له مو عزت راکړو. خوشحاله اوسئ، آباد اوسئ.